Bismillah Rahman Rahim. Assalamu alaikum. Nanda Ziaratura, the January Dwem or the Jamaidiol Atam Tarikh Day. Zem Mia Khalid Akbar, the Swabi Times, the Sarnanani Khas Khas Khaburna. Nanda Kashmir, the Bandez Yosel, Osalur Pandosa Marwazda. The Sakhti Sarde or the Wari Warido Bawajut Kashmirian Pastejak Bani Majbura Shividi. Nunpayo Etiaji Muzahira Bandi, the Indusan Zalim Fuj Dazukli, Odrekasani Paki Shahidanklo. Nanda Abizobi Wadihad, the Pakistan Daurokla. The Pakistan Wazir Azam. Imran Khan Dita Panur Khan Air Base Bandi, the Zulada Klasa Harkaliwi. دپخپلکی یو پیو ملاقات کو او د خپل خپل ملک او د خپل خپل عوامو د حوالے پاره خبري وکړي ډاکټر فردوس عاشق اوان میډیا سره د خبرو په وخت سرګند کړه چې د سمندر د پوري خلک د پاکستان په جوړولو کې غټ لاس لري دوی زیاته کړه چې وزیر اعظم د روزګار په سلسله کې خلکو ته اسانتیاګانو پیدا کولو کوشش کوي دوی نور هم زیاته کړه چې د ملک ځوانان زمونږ قیمتي سرمایه ده د فیصل آباد په اګریکلچر یونیورسيټي کې نن د مازورا ماشومانو عالمی ورځ ومانځل شو په دې موقع باندې مازورا ماشومانو مختلف قسم لا ټیبلو پیش کړي او په حال کې رناسو خلکو نه داد واخیستو یو خبر دی چې د حکومتي وفد نن د اپوزیشن وفد پیپل پارټي او نون لیگ سره ملاو شوی دی دوی د ملاقات په وخت سرګند کړه چې د پیپل پارټي او د نون لیگ به حکومت سره خبرې کوي ولې د پیپل پارټي چیرمن بلاول بټو وایي چې کله اسف زرداری او چیرمن بلاول بټو اسلام آباد تراشی نو حکومت سره به خبرې کوي ولې نون لیگ په دې حق لا خاموش دی مشیر خزانه حفیظ شیخ وایي کله هم حکومت او اپوزیشن سره یو ځای شو او د دې خبرې سمې شوې نو ملک به ترقی وکړي د چین په مدد سره پاکستان جے ایف 17 تندر بلاک 3 جنگي اته الوتکې تیار کړې او پاکستان ایئر فورس ته اواده کړې دې سره د پاکستان دفاع نور هم مضبوطه شوه حکومت خپلو عوامو له د نوي کال تحفه د پیټرولو د ګیس او د بجلی د ګرانۍ په شکل کې ورکړې ده معلومه دي چې دې سره سره د جازونو په کرایه کې هم اضافه شوې ده د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې یو غونډه وشوه چې پکې د پنجاب وزیر اعلی عثمان بزدار او د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان شریکت وکړو دوی وینا وکړه او وزیرانو ته څرګنده کړه چې په هر ډول وي چې په ګرانۍ باندې دي کابو عمومي د احسن اقبال وینا را چې زما لمن پاکه ده زما ماضي بې داغه دی زما د ټولو اساسونو حکومت او الیکشن کمیشن خبر دی ما ته د هیڅ قسم اسانتیا ضرورت نشته دی د نیب د قوانین د بدلولو هم غندره وکړه او ویوی چې ما ته د نیب د قوانین په بدلولو کې څه تکلیف نشته زه هر قسم عدالتي کاروایو ته تیار یم د قومي اسمبلی سیکرټریان ببرک او محمد عاصم په ګجوخان میډیکل کالج کې جوړ شلټر هوم کتنه وکړه او د خلکو سره یې ولیدل او دیره باور ورکړ چې حکومت به دیله هر قسم اسانتیاګانې ورکوي په دې موقع باندې د ګجوخان میډیکل کالج پرنسپل هم موجود وو ډیپټي کمشنر شاهد محمود او وینا د څلورو واړو تحصیلونو اسسټنټ کمشنرانو په خپلو تحصیلونو کې دورې تیزې کړې دي او مختلفو خلکو سره ملاو شوي دي دوی د بازارونو کتنې هم کړې دي ولې کومو دوکاندارانو سره چې نرخنامې نه وي هغې یې په دې باندې جرمانه کړې دي اډیشنل اسسټنټ کمشنر عظما مکرم نن په سوابه کې د کسان مارکیټ دوره وکړه او خلکو ته یې غږ وکړو چې د کسان مارکیټ نه فایده واخلي دې نه پس دوی د صوابې د بازار دوره هم وکړه او کومو دوکاندارانو سره چې نرخنامې نه وي هغې یې په دې باندې جرمانه کړل اډیشنل اسسټنټ کمشنر عبدالمقصد نن په سویلا نن د سویلا بازار دوره وکړه او کومو دوکاندارانو سره چې نرخنامې نه وي هغې یې په دې جرمانه کړل دې نه پس دوی د کسابانو دې سره سره دوی په ګران نرخ باندې غوښه خرڅولو والا کسابان هم 50,000 روپے جرمانہ کړل د آی جی پی محمد نعیم خان په ځای ثناء الله عباسی د خیبر پختونخوا نوی آی جی پی او ټاکل شو یاد دی وی چې ثناء الله عباسی د دینه مخکې د گلگت او بلتستان آی جی پی پاتې شوی دی سوابی ټایمز د نوی کال په شروع کېدو کې نوی نوی پروګرامونه راوړي دي چې په دې کې اورنې پروګرام چې نوم یې کلی پکلی دی شروع شوی دی د اورنې پروګرام په ډاګه کې او شو د دې دویم پروګرام سندره موجنه بیگان شر شوی دی د سوابی ټیم د طرفنا دغه شان نور نوی نوی پروګرامونه را روان دي سبا کې خیری با د کلی په کلی بل پروګرام په منایګي کې کیږي ټریفیک پولیس پټولا د سوابی کې د تور شیشو لګولو والا گاډو خلاف اپریشن شروع کړل او هر چانا تور شیشي ختموي لوبي پاکستان بش پکا لپس پازان شاه هاکی ټورنامنت کی اسا اخلي کرکټ د پاکستان سپر لیگ پنځم سیزن با د 20 فروری نه تر 22 مارچ پوری وی چې پکې با سلور دیش میچونه کیږي ولی د خوشاله خبره دارا چې دا ټول میچونه به د پاکستان په سلور غټو غټو خارونو په کراچۍ لاهور ملتان او پنډي کې وی موسم د موسم پاک لوینا را چې اسمان بکله شین او کله به ورېځ وي درجه حرارت ودرږي وي نور به سبا کې خري 19 منټه نه پاسه په 2 بجې راخیږي او 12 منټه نه پاسه په 5 بجې پریوځي دې سره د سوابي ټایمز نن خبرونه ختم شو د الله پامان شپه مو په خیر
د دې خبرونو او د نورو خبرونو تفصیل لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرائب کړئ یا زموږ ویب سایټ www.swabitime.pk وګورئ.